کلام لپاره بلنه ورکوم د تاڼي ادبي ټولنې ملګري نعیم ریحان صاحب ته چې راشي خپل کلام زموږ سره شریک کړي. نعیم ریحان صاحب आवाज ملکن کابینې ته مبارکي وایو او یو غزل به پیش کوم محکم دی نو ستا د بنګړو شړنګ ته مې بیا زړه کېږي ستا د بنګړو شړنګ ته مې بیا زړه کېږي بیا غسر پالنګ ته مې بیا زړه کېږي ستا د بنګړو شړنګ ته مې زړه کېږي بیا پکې نشته ستا د بنګړو شړنګ ته مې زړه کېږي بیا سر پالنګ ته مې زړه کېږي او څنګه چې پتنګ په شمع ځان سېږي څنګه چې پتنګ په شمع ځان سېږي دې مرګ د پتنګ ته مې زړه کېږي او ته زما په ننګ باندې ولاړه وې ته زما په ننګ باندې ولاړه وې ځکه په تا ننګ ته مې زړه کېږي او ما خو ستا د شونډو شراب څښلي دي ما خو ستا د شونډو شراب څښلي دي او سله چرس او بنګ ته مې زړه کېږي او څومره خوند به و د تورو شرنګ پکې څومره خوند به و د تورو شرنګ پکې اصحابو د وخت جنګ ته مې زړه کېږي دواړه چې د سیند په غاړه ناست به وو دواړه چې د سیند په غاړه ناست به وو بیا د سیند غورځنګ ته مې زړه کېږي او ستا نه مې دا زړه څنګه صبرېږي به ستا نه مې دا زړه څنګه صبرېږي به هر وخت ستا څنګ ته مې زړه کېږي او خواله د ریحان نن خامخا راشه خواله د ریحان نن خامخا راشه ستا د سترګو جنګ ته مې زړه کېږي